یو روزه نیول د محرم په میاشت کې الله په څومره اجر ورکوي. ښه زمونږ چې کومې خویندې دي ماشاءالله هغوی هم ډېرې تکړه دي په دې روزو کې، او نارینهو تاسو ته هم یم چې یوه روزه خو په دې میاشت کې ونیسئ که څومره ثواب دی الله جل شانه ورکوي. ترغیب و ترهیب کې لیکلي دي چې یوه روزه احادیث مبارکو کې راځي چې یوه روزه چا ونیوله په محرم په میاشت کې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي نو الله جل شانه ول د یوې روزې په بدله کې د 30 د روزې ثواب الله ورکوي. 30 روزې لکه چې دی ونیسي. ښه نن 3 اګست او غالبا 4 محرم دی. ښه بل حدیث مبارکو کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې د لسم محرمي د هغې روزې ونیوله نو الله جل شانه د یو کال ګناه الله جل شانه معاف کوي. ښه د یو کال ځکه چې په ابتدا د اسلام کې دا روزه به فرض و خلکو به ډېر نیوله، نو بیا نبی علیه الصلاة والسلام چونکې یهودیانو به د دې ډېر غټ یو قسم لا د دې لسم محرم به ډېر یو قسم نه اهتمام کو د روزې، نو نبی اسلام ته تپوس وکړو دا ولې تاسو دا روزه نیسئ؟ هغه ورته وایي چې په دې ورځ باندې موسی علیه الصلاة والسلام الله څه کړی دغه نه اخلاص کړو، د فرعون نه اخلاص کړو. نو نبی اسلام فرمایل مونږ هم بیا زیات حقدار یو چې مونږ یې نیسو. نو نبی اسلام بیا فرمایله چې د یهودیانو سره څه وکړو، د یهودیانو سره چې مشابهت را نشي نو څه یا مخکې روزه یا وروسته لسمه خدا و یا ته مخکې نیول پکار دی یا ته وروسته پکار، یعنی 2 روزې خو کم سے کم پکار دي. او په دې میاشت کې هر یو روزه نیول الله جل شانه په ثواب کوي، د 30 د روزو ثواب په ور کوي. ښه نو مهربانیو کې دا ویډیو سره شیر کې ګستاسو په شیر چاته دا خبره ورسېده او غي بس کوي او غي به روزه نیسي او زما استاد پکې په مفت کې ثواب ښه. نو چونکې دا یو میاشت یو 3 ورځې پکې وتلی یو محدود ټیم دی، نو تاسو ټول ته دا خواسته چې دا ویډیو شیر کړئ چې هر چاته ورسي. ښه